د متحده عربي اماراتو او افغانستان سیاسي او اقتصادي اړیکې پایل به د دواړو هیوادونو ترمنځ د ورورګلوۍ اړیکې لا هم پیاوړې کړي. دغه خبرې د افغانستان د متحد قومونو په نامه د ادارې مشر اجمل خان زادي له شمشا سره په خبرو کې وکړې. اجمل خان زادي د هغې غونډې مؤسس هم دی چې پکې به امارات میشتي افغانان د متحده عربي اماراتو د خپلواکۍ ورځ لمانځي. اجمل خان زادي هم دا را زیاته کړه چې د دغې غونډې موخه نړیوالو ته دا ښودل دي چې افغانان احسان هیرونکي نه دي او هر هغه چا چې له دوی سره مرسته کړې د هغوی په خوشحالیو کې ورسره ځان شریک بولي. انشاءالله ډېر ځکه د خلکو پوه شي چې افغانان احسان فراموش نه دي، افغانان همیشه د خلکو احسانونه مني او شکرګزاره دي، او دا به انشاءالله د افغانستان په آینده کې یو غټ رول ولوبوي، ځکه چې متحده امارات الحمدلله یو غني ملک دی او د دوی سرمایه ګذاري په افغانستان کې ډېر غټ ضرورت دی موږ ته. نو زه مطمئنه یم چې د دې یو نوی د دوستۍ پړاو به شي. اجمل خان زادي هم دا راز وویل چې په دغه غونډه کې د امارات میشتو افغانانو ترڅنګ بهرني میلمانو او د افغانستان حکومتي چارواکي د پارلمان او مشرانو جرګې غړي هم بلل شوي دي. تقریبا وسوه شاوخوا کې افغانان را بلل شوي دي، د افغانستان نه، د افغانستان د حکومت نه او د خارج نه. په متحده عربي اماراتو کې د افغانانو د ټولنې یو تن مسؤل عبدالصمد افغان د اجمل خان زادي د دغه ابتکار د مننې ترڅنګ وویل چې په دغه غونډه کې به ټول امارات میشتي افغانان ګډون کوي او د اماراتو سره د دوی د مینې اظهار به په شاندار مراسمو سره کوي. رښتیا خبره چې وکم د دغه غونډې ابتکار زه ځان ته نه بخم، هغه اجمل خان زده چې موږ ته دغه خبرې مشوره موږ ته راکړه، موږ د سره ملاتړ وکړو، قومونو مشرانو سره مو وکتل، ټولو ډېر په جذبه او په یوه غږ دا خبره وکړه چې موږ ټول تاسو سره یو، انشاءالله د امارات دوستي او د امارات د جشن ورځ به موږ په ډېرو شاندارو مراسمو لمانځو. د یادونې وړ ده چې دا لومړی ځل دی چې په اماراتو کې افغانان د متحده عربي اماراتو د خپلواکۍ ورځ په دغه راز بې مثاله توګه لمانځي. متحده عربي امارات یو څلوېښت کاله پخوا خپلواکي واخیسته او نن د نړۍ د ټولو ستر سوداګریز مرکز څخه ګڼل کیږي. نسیم پختون، شمشاد تلویزیون، دوبی.